السلام علیکم، زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم په دې هیله چې ټول روغ واوسئ. د HTML د کلاس یو بله ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ او تاسې iframe tag زده کوو چې دا موږ څه لپاره استعمالوو. راځو نو دلته یو مثال ګورو. که چېرته تاسې دغسې یو ویب پیج ولرئ او تاسې غواړئ چې هغه پیج کې موږ سره کنټنټ موجود وي، مثال کې لیکل وي که نوره مواد وي، خو د هغه بله ساحل کې تاسې غواړئ یو بل ویب سایټ وښئ او یا هم که تاسې غواړئ یو څه نور معلومات وښئ، نو تاسو کولی شئ چې iframe څخه استفاده وکړئ. کله چې تاسو iframe tag استعمال کړئ نو په ویب پیج کې به تاسو ته دغسې یو څه شو کېږي. مثال دلته به تاسو چې کوم نور element استعمال کړي یا کوم نور شیان چې تاسو استعمال کړي هغه به وي، او کوم چې تاسو iframe ورکړئ iframe دونه ساحه به هغه نیولی وي. iframe موږ څو شیانو لپاره استعمالوو. لومړی دا چې کله موږ غواړو یو بل ویب سایټ په خپل ویب سایټ کې وښیو، نو د هغه لپاره موږ کولی شو iframe استعمال کړو، یا هم که چېرته موږ سره زموږ د HTML کې چې کومه بله ویب پاڼه د غواړو هغه شو کړو، نو موږ کولی شو د iframe څخه استفاده وکړو. ځو کوډ ته او ګورو چې عملاً د دې څخه موږ څنګه کار اخیستلی شو. نو زه خپل ویب ایډیټر ته راغلم. تیرو څو ویډیوګانو کې موږ له براکټس ایډیټر څخه کار اخیسته. په دې ویډیو کې به موږ او تاسې له اټم ایډیټر څخه کار اخلو او په دې کې به موږ خپل HTML کوډ او را روان چې څونه کلاسونه دي موږ سره د CSS د جاواسکرپټ او نور کلاسونه هغه کې به موږ له همدغه ایډیټر څخه کار اخلو. نو تاسې ګورئ تیر کلاس کې موږ تاسو اټریبیوټس باندې کار کړی و. راځو یو نیو فایل جوړو. موږ سره HTML کورس په نوم فولډر په دې رایټ کلیک کوو، نیو فایل، او دلته موږ یو بل فایل اخلو، هغه هم د iframe په نوم باندې .html extension سره دا سیف کوو. نو تاسو ګورئ موږ سره خالي صفحه راغله او دلته راځو تر هر څه وړاندې زموږ د HTML چې کوم بیسیک کوډ دی هغه لیکو ورته. نو دا تاسو ګورئ زموږ د HTML چې کوم بیسیک کوډ دی هغه تیار دی. ډاک ټایپ موږ واخیسته، یعنی موږ وایو چې دا موږ سره کوم ډول فایل دی، کوم ډول ډاکومنټ دی. HTML ټیګ موږ خلاص کړه. HTML کې دننه موږ هیډ فایل واچو او هیډ کې موږ بیا دننه چې کوم دی ټایټل ټیګ واچو، بیا هیډ ټیګ موږ بیرته کلوز کړه. باډي ټیګ هم واخیستو، باډي ټیګ هم دلته کلوز کړو، او اخر کې موږ HTML هم کلوز کړو. اوس موږ چې څه کارونه کوو هغه موږ په باډي ټیګ کې کوو. نو زه راځم هر څه نه وړاندې iframe tag اخلم او دا بیرته دلته کلوز کوم. اوس ځو او ګورو چې دا موږ سره په براوزر کې څنګه شو کېږي. نو هر څه نه وړاندې د موږ سیف کوو، کنټرول اس سره سیف کولی شو، او راځو کوم فایل چې موږ جوړ کړی په دې باندې رایټ کلیک کوو، د دې چې کوم پات دی هغه کاپي کوو. یعنی موږ دغه فایل غواړو چې په کروم کې خلاص کړو، د هغه لپاره موږ سره د دې اډرس ضروري ده. تاسو په تیر ویډیوګانو کې کتل چې موږ څنګه د دې څخه کار اخیستلی شو. نو دلته راځو کنټرول وي چې کله موږ انټر پرس کړو، تاسو ګورئ موږ سره تر فلحال دغسې یو څه دلته شو کېږي. اوس غواړم دلته یو ویب سایټ شو کړم، د هغه لپاره زه راځم د دې iframe ټیکسټ منځ کې موږ هیڅ نه لیکو، د دې خپل یو څه اټریبیوټس دی او یا هم پراپرټیز دی هغه نه کار اخلو. SRC یعنی سورس کې به تاسې هم کولی شئ د بل ویب سایټ اډرس واچوئ، او هم کولی شئ که تاسو سره همدغه فولډر کې یا د همدغه HTML بل فایل ښودل غواړئ هغه هم تاسې وراچولی شئ. مثال ته راځم، هر څه نه وروسته پروتوکول لیکل ډېر زیات ضروري دی. تاسو به خامخا پروتوکول لیکئ، له هغه نه وروسته www.pashto.com لیکم ورته. اوس خپل دغه فایل سیف کوو. راځو کله چې دلته موږ ریلوډ بټن کې کاږو نو تاسې به ګورئ چې زموږ کوم ویب سایټ دی هغه به دلته لوډ شي او یا به هم دلته راشي. تاسې ګورئ زموږ هغه ویب سایټ دلته راغی. دا موږ سره د iframe کمال دی چې موږ کولی شو په خپل ویب پیجز کې نور ویب سایټونه وښیو او یا هم کولی شو نور پیجونه پکې شو کړو. اوس زه غواړم چې د دې چې کوم اندازه د هایټ او وایټ دې کې فرق راولم، یعنې زیات دې کوم یې کم کړم، موږ کولی شو هغه وکړو. څنګه؟ ایډیټر ته راځو، بل موږ سره اټریبیوټ دی او یا هم بل موږ سره د دې پراپرټیز دی وایټ په نوم باندې، او دلته راځو ایکوال ټو څونه پراخوالی ورکوي. مثال ډول ورکوم چې 400 پکسله، او همدا ډول موږ سره هایټ هم شته چې د هایټ څونه ورکول غواړي، نو هغه لپاره زه ورته لیکم چې 600 پکسله. کله چې دا سیف کړو او راشو خپل HTML فایل ریلوډ کړو نو تاسې به ګورئ چې زموږ هغه کوم سایز موږ ورکړی هغه د په کتلو سره به موږ سره د دې هغه فریم جوړ شوی وي، او چې کوم ویب سایټ موږ پکې ورکړی هغه به همدلته دننه خلاصیږي، موږ سره به شو کېږي. نو تاسې ګورئ چې اوس دغه HTML کې کوم ویب سایټ چې موږ ورکړی هغه دلته موږ سره شو کېږي. له دې نه علاوه تاسو کولی شئ هر ویب سایټ ورکړئ پکې شو کولی شئ.
اوس راځو موږ کولی شو لاندې د دې نه لیکل هم راولو. مثال زه راځم پی لیکم او پی کې دننه موږ یو څه لیکل کوو. مثال زه ورته داسې ډیمي ټکسټ لیکم. مثال دا یو لیکل ما وکړه. نو اوس کله چې دا سیف کړم او راشم دا صفحه ریلوډ کړم نو تاسې به ګورئ چې موږ سره دا لیکل دلته لاندې شو کیږي. خو زه غواړم چې دغه لیکل دلته بره راشي دې ساحه کې وښودل شي. نو د هغه لپاره موږ سره یو بل پراپرټیز لري دي چې هغه موږ الاین استعمالوو. الاین یعنې زموږ دغه آی فریم چې دی دا باید کوم طرف ته الاین وي، یعنې اضافي په کوم ساحه کې وي. که چېرته موږ ورته لیفټ ولیکو نو زموږ آی فریم چې دی هغه به همدلته لیفټ پاتې کېږي او دا لیکل به بره راځي. خو که چېرته غواړئ چې نه دا دې رایټ طرف ته راشي نو بیا تاسو کولی شئ د لیفټ په ځای ورته رایټ ولیکئ. کله چې رایټ ولیکو سیف یې کړو او راشو خپل دا کوم پاڼه چې دا ریلوډ کړو تاسو ګورئ زموږ هغه آی فریم چې دی هغه ښي لاس ته راغی او لیکل چې دی هلته موږ سره بره پاتې شو. څونه لیکل چې تاسو وکړئ هغه به تاسو سره شو کیږي. همدا ډول دې کې موږ سره یو بل پراپرټیز هم د هغه فریم بارډر دی. که تاسو دلته وګورئ نو په دې ساحه کې موږ سره کوچنی بارډر ښکاري. که تاسو غواړئ چې دا لرې کړئ لرې کولی هم شئ. د هغه لپاره به تاسو بیا هم راشئ فریم او فریم نه وروسته به بارډر ورته ولیکئ او اکول ټو که چې کله ته موږ 0 ولیکو نو مطلب د دې چې کوم فریم بارډر دی هغه باید موږ سره 0 شي. ګوره چې کله زه صفحه ریلوډ کړم اوس چې موږ سره کوم فریم ښکاري هغه ته سره هغه کوم بارډر چې موجود و هغه اوس فعال د موږ سره نشته. نو په دې ډول موږ کولی شو د دې هغه بارډر هم لرې کړو. نور که بیرته ورکول غواړئ بای ډیفالت د دې خپله 1 پکسل وي نو تاسو کولی شئ بیرته 1 ورته ولیکئ او یا هم بیخي ترې لرې کړئ نو تاسو سره به هغه بارډر دلته شو کېږي. نو دا موږ سره د آی فریم ټیګ چې موږ څنګه کولی شو په خپل ویب پاڼو کې او یا هم ویب پیجز کې استعمال کړو. تر بیا چې راځم تاسو په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای پامان.